ملكة السلام عليكم. وعليكم السلام، ازيك يا الحي؟ والله شكر ده ملكتك هاي. الحمد لله استدعاني بتنسى كاميرا توكنا. بس كوري باند شم ترى دي داس سرا هوا سرا دو كسانجا دي داس لو باتا در باند را تاو كاري دا دلتا يخ موسم ده موسم وريزا. ما شاء الله په اسلام آباد کې موسم سیر ده ها اول قسمت پچا دا بچا زب لخر چا کې نا ته خو نه ته بل چا تر کړه مو ته تو آ کې چل کړه سوال دی نه دا بچا جاری ساتي گایز اسمت پچا پچا نا اسمت پچا ته ملګری ټول زړی نه کې دې سره په لوی کې سي دو تنواری گایز برال شیر کې ټول دا بچا بس ته بچا اګه مالیکا سر دست غمگینه غمگینه ای حالا ایزه نیم غمگینه غمگینه بس تو خود را خوشحاله گینه ای خود دست خلا پرا خلده گینه ای نا بس من بس هستی جیسی رو بسیده هر وقت کلا خفاوی کلا خشوله بده بلی الله نه نه شکر الحمدلله زو خوچو بس گنته خوشحاله پوشی خو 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 ماشالله ماشالله اسلام آباد که یا زه پنده کې سه یم اسلام آباد سره بهر مشکل تنگوا میں نو پرابلم ڈونٹ وری اوکے جاما کا خلی سات پہ رہا دا می نوازی خشول دے دی نوید خان پچا تین تو دیر مجھے یعنی گائز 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 اے دونو دی دونو دی بچا مائی کہتی تو بچا دونو دی دونو دی دونو دی دونو دی دبل ٹیپ مجھے دی سچ میں کھول اسمت پچا سپلو کے کخولی غزان و شیری دونو دی دونو دی دونو دی کھول اسمت پچا دی سپلو کے کھول اسمت پچا دی سپلو کے کھول اسمت پچا دی سپلو کے کھول اسمت پچا دی سپلو دے وعلیکم السلام پر ہاد چیری وی نو دخکڑے نشتا کاونتینا مومنتینا پیسانا میں تنا وکلا بچا کول ڈبل ٹیپ کا جڑا تھا سرے نه اسمت پچانه دا دا چې چې د مخ ته د کون لري د تخت لري کې موږ سره د کړنې په کې ډېر غوښته وځو نه شو دا نو څه هم کوم غاری لای د سره شیر کوي تاسو څه کلی نو دا څه ولا کا ځاپی یې ګنځ دا ویل دا څه وښوال ها زه بوخته واریم قدرتي چې جو کې تر لای پر شم په خلاف دا نن سبو مجردون نه پیګان چې خبر سلام
غای سره د تیر کتل د ولته د سکای قسمت په چا دی وسی دی میرا ارے کوم کاری کوم کاری دغه ما کې دا ګین چې ما ګری کې بیا لښ کې سره ورورو رو دا د سی وی قسمت په چا پاجې مننه اوکې دا کې ډراډ باندې سې د قسمت د پرو د تبل زل درزم چې ما پته ولګي ته واکه بختور یو کنه سې ان شاء الله تعالی کده خدای په هڅه هر وخت دی بس په تا سره واتس اپ کې دا مې سوال کاڅ دی او ولو سیدو ګندې ورمته کړې تر تا نه ردل په واتس اپ کې وسره غسا ته پته لګي.